داوس او د دې ترڅنګ ټپیانو ته د عاجلې روغتیا تمنا لرم. د ټولو درنو حضارو په اجازه که نومونه واخلم تعداد به ډېر زیات وي. دغه وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي او ځولۍ مې تنګه، زه به کوم یو ټولومه. نو له تشریفاتي خبرې تېرېږم. جناب وزیر صاحب، اول خو مننه کوم چې دغسې یو ناسته مو راوبلله او پر داسې یو اساس وخت کې پر واقعي معنا باندې د دې اړتیا وه. زما پر نظر باندې رسنیو چې څوک کوم څه کړي دا د رسنیو اصالت او مسؤلیت ده. دا نه پر نظام باندې موږ کوم احسان کوو، نه هم پر دې ولس باندې موږ احسان کوو، ځکه دا زموږ رسالت ده. موږ باید خپل رسالت پر دغسې ورځو کې باید ترسره کړو. هغه ورځ چې وطن موږ وایو وطن مور ده، نو کله چې دا مور ناروغه شول او ته پر څنګ کې نه ولاړ، زما پر نظر باندې بیا دا هغه رسالت او مسؤلیت نه دی. دا نو بیا هغه د هوټل مسله ده چې ډوډۍ پکې وخوره او بیا ځینې ځه. وطن هوټل نه دی چې ډوډۍ پکې وخوري او بیا ترې ولاړ شي. په وطن کې به سخته هم در باندې راځي، خرابه هم به در باندې راځي او ښه ورځ به هم در باندې راځي. نو په دې ټولو کې به له وطن سره یې. دا زما پر نظر باندې که یو ژورنالیست دی، دا که د دې نظام حکومتي چارواکي دي، دا که یو عام وګړی دی، د وطن رسالت په دا سخته ورځ کې معلومیږي. نو باید دا خپل رسالت ادا کو او د دې رسالت ادا کول زموږ مکلفیت دی. بله مسله پر دې وروستیو کې د دې وطن د خلکو یووالی دی. درنو حضارو، دلته زموږ قدرمن لیکوال او زما پخوانی رئیس قاری ستار سید صاحب ناست دی. دا جګړې فرصتونه زیږوي او زموږ لپاره د پاکستان د پوځي رژیم وروستي یرغل دا فرصت پر لاس راکړ چې دا وطن او دا هیوادوال سره یو موټی سي. زما پر دې نظام باید یو غږ دا دی چې دا یووالی وساتئ. دغه یووالی باید دوامداره سي. د دې خلکو دغه ملت که کومې مشروع غوښتنې لري له باید ورته ووایي. د دې ولس دردونو ته باید ملهم سو. د دې ولس پر وړاندې باندې چې کړېدلي او ځورېدلي دي، د دې ولس حقه غوښتنو ته باید لبیک ووایو. دا ولس د دې نظام سره کلک ودرېده. تاسو ولیدل چې زموږ اکثریت تلفات ملکي خلکو ورکړل، خو هیڅ ملکي وګړي خپل غږ پورته نه کړ، بلکې بیا راغی چې که زما د یوې کورنۍ 19 کسان په شهادت ورسېدل، وایي کاش زه هم شهید شوی وای. دا ولس داسې د قربانۍ او د ولولو ډک ولس دی. د دې ولس پر وړاندې باید غېږ پرانیستل شي. زما پر تاسو باندې غږ دی، تر مشرانو پورې ورسوئ، د دې ولس غوښتنو ته لبیک ووایئ. او د دې ولس هره خبره د دې نظام تخریب نه ده. پر دې نظام کې ملایکې نه دي، پر دې نظام کې انسانان دي، او کله چې انساني نظام څه په هغې کې به اشتباهي، نو تاسو اشتباه هر نیوکه ته د دې نظام تخریب مه وایئ، ځکه چې دلته انسانان دي او انسانان اشتباه کوي او یو څوک باید متوجه کړي دې ته. موږ رسنۍ که کله پر چا باندې نیوکه کوو، زموږ خدای ناخواسته دا نیوکه د بغض او د اناد پر اساس نه ده، بلکې د وطن جوړولو پر اساس باندې ده. په دې وطن کې چې څومره زموږ عالم، ملا، عام وګړي حق لري، زه هم لرم، او دا حق ماته اجازه راکوي چې زه خپل غږ ورسوم تر مشرانو پورې او پر سخته ورځ یې تر څنګ هم ودرېږم. بیا په سخته ورځ به موږ اختلافات پرېږدو، موږ به تفاوتونه پرېږدو، موږ به یووالي او وطن ته کار کوو، ځکه زموږ اصالت او زموږ هغه اسلامیت دا ایجابوي چې په سخته ورځ به بیا د وطن پر خوا باندې درېږه. ځکه هغه شما یو شعر د یو چا مې دکلمه کړی و، هغه د زړه غږ و، هغه صادقانه د دې نه و چې زه د دې وضعیت دا وضعیت د دې ایجاب کوو چې موږ باید د وطن په لور باندې ودرېږو. خدای ناخواسته که په دې وطن باندې سخته راځي، من باورمند هستم که هر خبرنگار باز آماده است تفنگ در دست و بره در خط جبهه و تا از وطن دفاع کنه، چون این وطن بالای هم ما و شما حق داره. ما رسالت خود ادا میکنیم. ما به این نظر هستیم اگر یک
مجاهد از این وطن میره در سنگر از این وطن دفاع میکنه، خبرنگار در سنگر مطبوعات دفاع میکنه، که این هر دو به نظر ما جهاد است. علما ششته جهاد صرف جهاد تفنگ نیست، جهاد لسانی و زبانی و قلمی مهمترین جهاد است که به این رسانه انجام داده. و اگر باز هم ضرورت شد برتان تعهد میتیم، اینجا بزرگای رسانه ها دیگه بهیر صاحب، انورزی صاحب و بزرگوارای بسیار ذات دیگه نشسته است، ما برتان تعهد میتیم که در هر روز سخت ما در کنار از این وطن استاد هستیم، چون این وطن مادر است، ایوه مادر بالای ما حق داره. زه پویږم چې نور ویناوال به هم وي، خبرې را لنډوم او په آخر کې څلور بیته وایم. وایي زه دې نړۍ ته دا خبر لیږمه، زه دې نړۍ ته دا خبر لیږمه، هم می قلم هم می خنجر لیږمه. قلم موږ نه پرېږدو، هم می قلم هم می خنجر لیږمه. که می قلم سره جفا وکړي څوک، بیا له خنجر سره اکبر لیږمه. کور ما